سپینې ماڼۍ نه نیولی تر خارجه وزارت پورې دفاع وزارت هم د بیانونو د لارې نه عوامې د خپرو شویو اعلامیو د لارې نه په افغانستان کې دغه پیښه چې په باګرام کې خصوصا شوې وه او قرآن کریم او تر څنګ یې ځینې نور اسلامي مطالب چې هغه په نورو کتابونو او کاغذونو په جمله کې شامل وو سوځول شوي دي په هغې اړه یې بخښنه غوښتلې ده او خفګان هم څرګند کړی دی. په خاصه توګه نظامیانو یې د دفاع وزیر نه نیولی تر افغانستان کې تر لوی جنرال چې د دوی جنرال هم دی دا یې بخښنه غوښتې او ډېر په جزئیاتو سره یې کوشش کړی دی چې تحقیقات ترسره کړي او دغه افغان ولس چې وایي په قار ده د دوی نه بخښنه غواړي او دا یوه سهوه ګڼلې ده. زه به یو څنګ چې جلال آباد کې مظاهرې شوي کابل کې هم په دې اړه به هم د رپورټ په سر کې لیدونکي یو څه واوري خو ټول جزئیات یا د واشنګټن د خوا نه څه چې غبرګون او بخښنې غوښتل شوي د دې رپورټ په آخره کې راځي. هیله کوم چې دا به په ګډه سره وګورو. د افغانستان په مختلفو ښارونو کې د دویمې ورځې مظاهرو په ترڅ کې ډزې شوي دي او د څه ناڅه شپږویشت کسانو د ټپي کېدو خبر ورکړل شوی. دا مظاهره د عظمشان بهترامي شوې ده، عظمشان سوځولې ده، په دې په خاطر باندې موږ راجو شوي چې د عظمشان دفاع وکړو. پاینده‌ګانو یې مرګ په راوستل والا وې، مرګ په ګمایشته‌ګانو یې چې دا یې راوستلي دي دې خاورې ته. د کابل د امنیې قوماندانۍ معاون جنرال داود امین وایي خلک حق لري چې خپل قهر څرګند کړي. حق دی، موږ وایو دا د موږ هم مسلمانان یو، موږ هم خپله وایو، موږ هم همدغه وایو چې غلط کار یې کړی دی او دا کار دی د اسلام د نقطې نظره، موږ هم مسلمانان یو. هما د دوی حق دی چې دوی لارین وکړي، مګر په چوکاټ قانون کې. رپورټونه ورکړل شوي چې دا ډول توندې مظاهرې د کابل سربیره په ختیځ ښار جلال آباد کې هم شوي دي. اشغالګر د افغانستان نه وځي، دغه سپي چې دوی د قرآن کریم حالت په څو څو ځله سره کړی دی، په باګرام کې کوي، په کوانټانامو کې کوي، په هر ځای کې کوي، دا د مسلمانانو د ځورونې په خاطر باندې کوي. دا صرف او صرف بل هېڅ دوی نه وایي چې دې باندې مسلمانان ځورېږي، دې باندې مسلمانان کړېږي. د افغانستان ولسي جرګې په یوه څلور مادهیي اعلامیه کې د قرآن کریم سوځول په سختو ټکو غندلي او د عاملینو د مجازات غوښتنه یې کړې ده. د اعلامیې په وروستي بند کې ولسي جرګه وایي د مسلمانانو هر ډول دیني مقدساتو او آسماني کتابونو ته سپکاوی په هر ځای او د هر چا په وسیله چې ترسره شي یو ناانساني او دیني ضد عمل دی او په کلکه یې غندي او د افغانستان د ملت د استازو په توګه به د هغوی پر وړاندې هیڅکله بې تفاوته پاتې نه شي. په کابل کې د امریکا سفارت خپل ټول کارکوونکي بند او د سفر کولو منع کړي دي. د سیشن به پوره سپینې ماڼۍ په افغانستان کې د امریکا د اردو په یوه پوځي اډه کې د خزلو په جمله کې د مسلمانانو د مقدس کتاب په سوځېدنه بخښنه وغوښته. موږ له افغانانو بخښنه غواړو او دا عمل په سختو ټکو غندو. دا ډېره د تاسف وړ پېښه وه او هغه لوی درنښت نه انعکاسوي چې زموږ اردو یې د افغانانو د مذهبي مقدساتو په وړاندې لري. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاندي ویکتوریا نیولن ویلي حکومت داسې اندېښنه لري چې د نړۍ ځینې خلک به دا عمل داسې وانګیري چې ګوندې دا امریکا په رضایت کړی دی. دا عمل زموږ ارزښتونه یا دا چې د قرآن حرمت په څه ډول شاید و باید وشي نه څرګندوي. تېره ورځ د پیښې څو ساعته وروسته په افغانستان کې د امریکا او نړیوالو ځواکونو عمومي قومندان جان ایلن سمدستي بخښنه وغوښته. په دې اړوند ایساف د هیڅ یو غړي لخوا په عمدي توګه داسې خیال نه و چې د اسلامي عقایدو سپکاوی دې وشي او یا دې د فوق العاده عقیدې مذهبي مقدساتو ته بې حرمتي وشي. اسلامي علماوی قرآن کریم د مسلمانانو لپاره د خدای تعالی کلام دی. کله چې مسلمانان وګوري چې د هغې بې حرمتي کیږي، په دې معنا یې ګڼي چې پر اسلام برید کیږي او همدا د هغوی د قهر او خفګان سبب ګرځي. دینی لارښوونې وایي کله چې د قرآن کریم کاغذي نسخې زړې یا په یو ډول تخریب شوي اوسي، باید په اوبو کې خوشي شي یا خښي شي. آشنا صاحب، د واشنګټن خفګان او بخښنې په خپل ځای د امریکا د دفاع وزارت معین ډاکټر اشتون له حامد کرزي سره نن لیدلی دي، ورسره جنرال الن د قرآن کریم د سوځول کېدو د پیښې جزئیات ورکړي دي. څه ویل کیږي چې دا کار څنګه ترسره شوی دی چې د خلکو دغه غوسه او خفګان یو څه درد دوا سي؟ کله چې سمدستي دغه رپورټ ورکړل شو په باګرام کې او خصوصا په افغانستان کې پوځي د بهرنیو پوځیانو البته مشر فورا څو مهم ټکي ذکر کړل چې یوه وجه دا وه په ګوانټانامو زندان کې چې کوم قرآن کریمونه او یا نور دیني مطالب چې هغه د بندیانو دپاره استفاده کیږي، بندیانو په هغې کې په قلم باندې ځینې پیغامونه لیکلي چې دا دوی امنیتي تهدید ګڼو که دا چېرته د باګرام نه وځي او راوځي. اصلا د دوی په پروګرام کې وایي چې دا شامل نه و، نو دا ټول دا کاغذونه یې راټول کړي دي. بله
د فکر دا کړی چې دا مسونه لار بدای چې دا ټول وسوځي د دې لپاره چې بل خوا ته خوره نشي نو په دې وجه باندې دا صحوه غني چې دا بر صحوه و چې د قران کریم جلدونه په دې کې و وسوځول شو او څه بیا چې کله خبر شوې دي زی په زی بنکړي چې هغه نور رایستل شوې دي او زنو غربي مطالب رسنیو البته داغي عکسونه اخستي دا روسي چې ساتلې دي د خبره کړې دي بل فعل مګر اصلي منبع دا و چې هغه کې بنديان و چې ځنې پیغامونه لیکلي او د امنیتي تهدید د وجنې دا ساتلې دي.